بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إكرام الله هذا إكرام أكرمي طرف هذا يومي فيديو سنة حضرين إن شاء الله بدي فيديو كي باز تاستا دعوة ما شيء ده سامسونج يوسو خوبية كوننا بتا تاز بدي فيديو كي ما إن شاء الله ده ده كوننا بتا سو دي رفايدة واخلي نو دوستانو د دې نمخې که تاسو زموږ چینل اکرام اکیډمي تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ هغه زر تر زره سبسکرایب کړئ ولې چې موږ داسې ډېرې ویډیوګانې د موبایل په باره کې جوړوو نو انشاءالله امید لرم چې ستاسو فایده به تر کېږي. نو دوستانو ویډیو شروع کوو. دوستانو د ویډیو شروع نه مخکې زه تاسو ته یو څو خبرې کول غواړم. دوستانو موږ چې کله موبایل نوی اخلو یا زوړ اخلو یا مثال کم دکاندار نه اخلو یا کوم ملګری دوست نه یا لاره کې اخلو نو دوستانو دغه موبایل مونږ سره دومره غني چې هغه چیپ کړو او بانکې څه خرابې او دې څه خرابې ده یا څه خوادې پکې نو دوستانو په دې حالت کې مونږ سیټ واخلو موبایل واخلو نو که بیا څه خرابې پکې نو هغه سیټ زموږ کې سره باندې کوټه شو. نو دوستانو نن زه تاسو ته په دې ویډیو کې داسې یو څو کوډونه وایم ان شاء الله تاسو ورته به دا مثال رانی شي تاسو کوم موبایل واخلئ نو هغه به تاسو په خپل لاس چک کوئ کوم دکاندار ته کوم ایکسپرت ته دړو ضرورت نشته چې ضرورت دا چک چې دا ښه دی که نه دی یا وروره دا چک نو دا مسله به تاسو ته نه پیښیږي. دوستانو زه به تاسو ته ان شاء الله په دې ویډیو کې داسې ښایسته ښایسته کوډونه وایم چې تاسو به په هغې نه ډېره فایده واخلئ. نو دوستانو زو کوډونو طرف ته دوستانو په خپل کیپیډ چې ورته وایي د خپل موبایل کم کیپیډ چې دی کم مونږ چې د کوم نه نمبرې میلاوو یا نمبرې ډایل کوو یا مثال خپل بیلنس خپلې روپۍ چې په زه معلومه واقعه کې چې هغه نمبرې ورکوو نو دوستانو هغې پیډ ته مونږ لاړ شو او په هغې کې به ولیکو اولنی کوډ زموږ سره د دې دی چې مونږ چېرته دوکان ته لاړ شو موبایل اخلو نو هغه باید مونږ چیک کړو وګورو چې یاره په دې موبایل کې څه خرابې شته که نه شته. که مونږ دوکاندار ته موبایل وړو نو هغه هم دا کوډ ورکوي او په دغه کوډ چیک کوي چې یاره په دې موبایل کې خرابې شته که نه شته. نو دوستانو هغه هم دا کوډ استعمالوي باید مونږ یې هم یاد کړو مونږ یې هم استعمال کړو د دې کوډ نه فایدې واخلو د دې ډېرې غټې فایدې. نو دوستانو کوډ شروع کوو. سٹار ہیش صفر سٹار ہیش دا زمونږ سره اولنی کوډ. نو دوستانو دا کوډ داسې دی په دې کې وګورئ ډېر آپشنونه راغلي د دې نه ته د خپل سکرین چې دی ریډ گرین بلو دا کوم کلرونه چې دي دا ته چیک کولی شي ریسیور چیک کولی شي د خپل موبایل وایبریشن چیک کولی شي ډیمنګ میجک کیمرا سینسر ټچ سلیپ سپیکر سبکی او داسې ټول شیونه ته چیک کولی شي. نو دوستانو د دې کې مهم شی څه دی که هغه ستاسو خیال وي په دې کې مهم شی زموږ سره دی ټچ. او دوستانو د موبایل ټچ چې کله خراب وي د بار نه هغه خراب نه معلومیږي هغې به د بار نه پته نه لګي چې یاره دا مات دی که مات دی خو زموږ به وي چې مات دی که مات نه وي. دوستانو نو دې فرق راځي باید ځای مات نه وي او هغه کار نه کوي. نو دوستانو دې لپاره موږ ټچ کولاو کړو او داسې د خپل ګوته باندې او په دې باندې کرخه راکاږو. دوستانو که چېرته په دې کې دا کرخه ټوله ورسېده اول سر نه د آخر سره پورې بیا د اول سر نه د آخر سره پورې بیا په دې منځ کې داسې دوستانو او بیا داسې دوستانو نو دا به دې به موږ ته معلومه شي د دې ټچ بیخي روغ دی دې کې هېڅ خبره نشته. نو دوستانو د دې سره تاسو فرنټ کیمرا میگا کیمرا سانسر سکرین بلو گرین ریډ دا هر څه تاسو چیک کولی شئ. دوستانو نو زه بل کور طرف ته نو دوستانو مونږ بیا خپل پیډ له لاړ شو او په خپل پیډ کې به مونږ دا ځل ډایل کړو د خپل ایم آی نمبر دپاره چې کوم کوډ راځي. دوستانو د هغې دپاره په میلاو کړو سټار هیش صفر شپږ هیش. دوستانو دا کوډ مونږ سره ډېر
ملګری وای چې یاره دا ایمای څه کار کوي څنګه چل دی څنګه چل نه دی دوستانو زه تاسو ته په دې ټایم کې دې ځای کې لږ ظاهره کړم چې که چیرې زمونږ موبایل ورک شي او دوستانو که ورک شي یا زمونږ د جیب نه پریوځي یا زمونږ د جیب نه څوک پټ کړي نو دوستانو د هغې دپاره دا موبایل چې دی خپلې کاپي راوالي او خپل دا ایمای نمبر چې دی خپله کاپي خپل قلم راواخلئ دوستانو او دا نمبر ولیکئ د دې نمبر نه تاسو خپل موبایل بلاک کولی شئ لاس ته راوړی شئ دا موبایل د کمپنۍ سره درجي دا په دې نمبر باندې نو دوستانو دا ایمای نمبر چې دی دا ډېر ضروري دی ډېر ضروري دی نو دوستانو دا نمبر چې دی دا ډېر ضروري دی دا تاسو خامخا د ځان سره څوکړئ دا تاسو ته ډېر زیات پکارېږي بل دا که ستاسو په سیم کې ته مسله راشي ان تاسو د ایمای نمبر ستاسو پکارېږي دوستانو دا زموږ بل کور نو دوستانو د دې نه بل کور چې کوم دی هغه هم زموږ ډېر زبردست دی ډېر زبردست دی دوستانو ډېر په زړه پورې دی هغه د زموږ د موبایل داسې کور دی چې هغه زموږ کمپیوټر سره ټچ کړو یا یو ایس بی سره یا لیپټاپ سره یا بل کوم ډیوایس سره نو زموږ وخت هغه بچت کولی شي وخت څنګه بچت کوي وخت داسې بچ کوي دوستانو چې مونږ وایو چې هلکه مونږ داسې کار کوو چې باید چې دا ځای نو زموږ وخت سلیک کړي دا پلانې سلیک کړي نو زموږ وخت بچ دی نو دوستانو د دې لپاره ډایلوي سمپل چار ایش صفر دا د دوستانو زمونږ سره کور دوستانو په دې کې که تاسو سوچ وکړئ یو ایس بی اے پی سی پی دا دی په دې کې یو ایس بی سیټنګ ته چې کله راشي نو تاسو ایم ٹی پی ایم ٹی پی پلس ای بی ڈی پی ٹی پی پی ٹی پی پلس دوستانو دا هر څه تاسو په دې کې سلیکټ کولی شئ او خپل قیمتي وخت دا بچت کولی شئ نو دوستانو دا زمونږ سره وو بل کور دوستانو د دې سره سره به مونږ په دې یو کوډ باندې هم خبرو وکړو بل کوډ باندې نو بل کوډ چې دی دا زمونږ سره د بیټرۍ په لحاظ دی مثال زمونږ بیټرۍ خرابه ده ښه ده څنګه ده څنګه نه ده چارج کم کوي زیات کوي ولې زمونږ بیټرۍ خرابه ده مونږ ته زمونږ بیټرۍ چارج وولټیج کم راکوي که زیات راکوي نو دوستانو د هغې دپاره دا کوډ دی سمپل خپل ڈائل پیڈ کی ملاو کے سٹار ہیش صفر دعا دعا ات سوری ات ہیش دغه کوڈ دے دوستانو دا چې تاسو ڈائل کے نو دے کی وګورئ دے کی دل ترازی دوستانو وګورئ دا د بیٹری ټول آپشن دی ما سره اوس وګورئ لیول 28% چارج دی ما سره نو دوستانو دلته مونږ ته ښیي دلته بے په دے کی دا مونږ له څومره بجلی راکوي نو دوستانو دا وګورئ دا هر څه دی کې لیکلی شوي چې ستاسو بیټرۍ دومره بجلی تاسو له درکوي دومره دغه کوي دا هر څه په دې کې لیکل شوي دي نو دا تاسو په غور سره وګورئ او دا ډېر یو زبردست شی دی نو دوستانو دا وګورئ دا مونږ له راکوي کرنټ وال وولټیج چې کوم ښکاري 50 V مثال دا مونږ له د اولټ نه کم وولټیج کم دی ملي اولټ چې مونږ ته مونږ کوم ته ویو ملي اولټ دا مونږ له اوس ملي اولټ بجلی راکوي دوستانو نو ملي اولټ بجلی 50 کله 50 کله زیات کله لږ کم خو دا مونږ له ملي اولټ کې دومره بجلی راکوي دوستانو دا ډېر ښایسته دا دی دا چرته ستاسو بیټری چې ته برابر وي نو دا 50 د 40 پورې که دا برابر وي نو دا به فټي د 50 نواله تر 40 پورې په دې اول کې 50 نواله 40 پورې نو دا برابرې که چېرته د دې نه کته دی یا بره دی نو تاسو ماوشئ چې ستاسو بیټری خرابه ده زر تر زر بدل کړئ کنه ستاسو موبایل به هم خراب کړي نو دوستانو د بل کور په طرف ځو بل کوډ زمونږ سره دی د سیګنل په باره کې او دوستانو د سیګنل په باره کې زمونږ سره بل کوډ دی بل کوډ زمونږ سره د سیګنل په باره کې دی او دې د فارم ویلو کو سٹار هیش صفر صفر یو یو هیش دا کوډ دی دا کوډ دی دوستانو نو په دې کوډ باندې دې کې تاسو وګورئ د مونږ سره د سیګنل ټول آپشنونه چې دي دا راغلل
دا وګورئ دوستانو په دې کې مونږ لره کې چې دا دومره سیګنل دی دا دی دا شی دی دا شی دی دا وګورئ چینل ما دا هر څه په دې کې دلته چې موږ سره هلته ښې چې دا دوه ډانګې درې ډانګې سیګنل دی داسې دي هغسې دي که نه خو دلته چې تاسو راشي د دې ځنګ تاسو معلومولی شئ چې دې وخت کې پراپر زموږ سره څومره سیګنل دي زموږ د سیګنل کم دا ولټیج چې دی دا څومره دی دا هر څه په دې کې لیکل شوي دي نو دوستانو زموږ سره بل کور چې کوم دی هغه هم ډېر زبردست دی هغه د موبایل د خرابتیا یا موبایل د اغوستو خرڅو د دغې په باره کې دام دی دا ډېر زبردست کور دی ډېر ښایسته کور دی هغه دپاره مونږ سیمپلی ولیکو سټار هیش دریویا درې پنځوس هیش دوستانو د دې نه هم تاسو وګورئ میلډي وایبریشن سپیکر ډریمنګ کیمرا بیوټي کیمرا بلوټوت نو دوستانو سینسر دا هر څه د دې ځای نه تاسو چې کولی شئ تاسو کتلی شئ چې یاره دې موبایل کې کومه خرابي ده کوم څه دی کېږي وګوره دا د دې وایبریشن دی یا زما موبایل وایبریشن کوي خو ویډیو دا سپیکر دی نو دوستانو داسې تاسو دا هر څه دې سره چې کولی شئ دوستانو نو په دې باندې دا دغه دی ټول دې کې دا دغدي نو دا چې دی دا زموږ ویډیو وه موږ سره نن دا ټاپک و دا کوډونه وژمو تاسو سره شیر کړم تاسو هم د دې نه څه پیدا واخلئ نو دوستانو امید لرم چې څه ناڅه به تاسو ویډیو خوښ شوي پیغام پرې واخلئ که ستاسو خوښ شوي نو سر لایک ویډیو ورکوئ که نه مې خوښ شوي نو پنځلس سره خامخا ورکوئ تھینکس فار واچنګ